چونګه یو ګردای قدرتی تور بند نشته او د بل ګردای چدو اس اغا چکیما دو خروپیږي. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم قدر منه رغلای نن مشر داود شاته جنزیب بای کیرتا جنزیب بای تو سه پکارد بند وینی چې ډیر پرانګا بند هټه کټ زون لیدل شي خو پکارد پرتا اده مسله دا دو چې د پیدایشی تور بند یو ګردا بند دای پیدو شو دا او اس اغه نه بعد چونګه یو ګردای قدرتی تور بند نشته او د بل ګردای چدو اس اغه چې کیما دو خروپیږي او چا کیما نورمال فنکشن یدا د اغه په پوزیشن شنه دو او ډاکټرون چونګه او توی جدا ګرداوی بدلاوي به هر حال اده چې کیم دورای در مونده د علاج د بیماری دو د اغه په بارشه بل بچي دغه ټوله خبره په بارشه میش د سره پته گئی چې دای سویل غوړي جانزیب بای شاه موته دا وشا چې در لاند شو چې او یا کنه سرنګي حالات بس خو دین دا حالات چې 2017 نه په لګیا دا ګور دا هرو پدو او دا سه مر کې په لګیا دا علاج نه یې شای بل شای دا ډېر پیسې مې پو لگاوله او اس مسجد نه را دور به واسه شو دا چې پر دای راوري مو طریقہ مې نشته دا داس اسمر کا چې مو سره چاله پورا متا توسی به وشای چې مو غریبات تا په 15 لري په میاشت شانه کې ری وو چې کارغ وسړای به ګټای شو وزو هر رغ نه دا 2017 نه په لګیای نه ردا سه حالت تر هدل چې مونه ډیر به پړ دی نه دا ډیر اوري ول خبره چې تو غل 15 تنخه دا خو ایسیا شتادو غیس نشته نہ دا چیز گاڑا چلاو ہو بھی چھ گاڑا نہ چلاو بے چرے بے پدا سن ہو گاڑا نہ چلاو کا چلاو چرے چلاو شدا نے پکیر پرے تی بس گاڑا میں ویر دا نہ شو کا وے شائس بل بچے دے سمرا دی او سشائی کائی سپیس بل بچے میں دی وڑے دی دا یو ایس پرس دا دی او دا بل لش کس طرح کائی دا دا سن مر کدا بل لش کس طرح کائی دا پدوام سے سبا کی لینا میں دی درے اے اچھا ایسا سوی ای ڈاکٹر سوی ای جے ایسا داوشی ڈاکٹر داوی ای جے دا سمیر کا جتا دا داوی چے خوری دا پدا ترا غیر جنا اے نیدر ری پی میاشت داوی دو اے غی تامو واس نرا تے جی کلا سیکر تر لاجی کلا سیکر تر لاجی پائی تے وہ دوی جتا پرا غیر جنا چے تیر دھون را قوی دا بے بدلائی دا کچے بلا طریقہ اینا شدا کینسر ہی کے جی اے وی چے 43 لاکھ ری پی خرچہ دے پکے جی پا اسلام آباد سے ڈاکٹر سامی دا مشاور ڈاکٹر دا اختا دو رغلاو اغدا خبر ارتا وکڑا وی وی چتا سے علاج ما پکا ودا دا وی دو جاری خورا ودا سے شمیر کا چے بدلاوے وی بل بدلاو لے نبلا طریقہ نشتا زکا چے دا نسامی جی و پدانا لون دے سی کتا دا وی خوریا دو لون دے روانا دو لون دے کے جی وی نسا پکای نا شا ایس چے لگتا پکیر شپریتی ہے دا د کیر چې کوم ډیډه غوړی چې نه دی ا بیا سرنګر پای دوکا زه خدا سه شمیر کا چې د ما سه کروشی په پښتنا سه د مر پیسې وروړي 15000 ریپی به د مو طریقہ په بندې کې شي به په دې مال لین چاله جي اغا شو خو نو وی هو بهر حال گزارا وی شا جنزیب بای دا سه میول چې قدرمنه دې میجو یو کاس موتا پیسے رولا شی ازا کتولا بے پا آشے دوا دوا زرا ریپی ازا دے طرف نٹولی تا پزا کتو شویر گاؤں دا غا جنزیب بای دوا زرا ریپی کابیلے کا پزا کتو ششادو او دا ویا او تا کوا شا لالا پک دے در کھلا کو والا دے ازا کت کابیل کو امین جزا کلے اغنا علاوہ کا درمنے چے سے کیا سے امداد کا الگوڑی دن امباروی تو سے تا پسکرین بندے چالے شی چونکہ دو وڑا بل بچا دو دائی په ظاهر ډېر صحت مند لیدل شي خو صحت مند دا نه چارې نه ده او خامخا کېر ولاد او بل بچې دي او وړي کې دي هغه خوري چې یا غوندې وي یا نو به هر حال چې چا سمره سو واستو فی کې شي هغه دې سره رابطه کوي شي تاسو ډېره مهرباني وسلام